अस्सलाम वालेकुम ګران دوستانو زه ابرار او تاسو ګورئ ټیکنیکل ابرار خان یوټیوب چینل ګران دوستانو پر نننۍ ویډیو کې تاسو سره موبایل کیمرې او داسې پټ راز دروخم چې تاسو ټول به حیران شئ که جز تاسو نو تاسو کوم چې تاسو د موبایل کیمرا څه شي لپاره استعمالوي نو تاسو به وایئ چې موږ د عکسونو تصویرانو او ویډیوګانو لپاره استعمالو نور موږ هم د هیڅ شي لپاره نه استعمالو نو ګران دوستانو زه تاسو ته نن پر نننۍ ویډیو کې د موبایل کیمرې او داسې پټ راز ویل وایم چې تاسو ټول به حیران شئ ویډیو شروع کوو چې تاسو روس پور زموږ چینل سبسکرایب کړئ نو چې موږ چینل سبسکرایب کړئ घंटी निशान باندې لازمي کلیک وکړئ په آل باندې لازمي کلیک وکړئ چې بیا زموږ ویډیو کوم نوی ویډیو چې تاسو ته په وخت باندې دررسیږي نو راځئ دوستانو چې دا ویډیو سٹارټ کړو نو ښه ګران دوستانو زه خپل موبایل سکرین ته رالم صحیح شو دوستانو د اپلیکیشن د انسټالولو طریقه تاسو درخم خو اول تاسو له دې را کمال وګورئ نو ښه دوستانو دلته اوس د خپل ګوګل لینس کیمرا اوپن کوم صحیح ده نو ګران ورګړو تاسو لیدئ شئ دلته ما یو غړی دا ما راغسره تاسو لیدئ شئ صحیح شو دوستانو دا غړی چې کمندونو پرینه وزوس یو تصویر واخلم تاسو بل تراشئ د سرچ پر بٹن باندې کلیک وکړئ پر مین بٹن باندې تاسو کلیک وکړئ چې پر باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ دلته تاسو دې کمال لیدئ شئ نو ګران دوستانو وینئ ته دا غړی چې کمندونو د دې غړی په باره کې ماته ټول معلومات راکړل دې قیمت هم ماته خي دا غړی چې کمی کفنۍ ډېر نو دا غړی ماته خي دین علاوه پکې نور غړیانې هم راځي چې د دې قیمت سره دا کمی کفنۍ کم ملک نه راغله نو دا تاسو لیدئ شئ دا یو کمال راز زیاتو مرګورو ته زموږ پاته نشته ځکه چې دا یو ډېر کمالي راز د موبایل د کیمرې نه تاسو دا فایده خامخا اوچته کوي ګران دوستانو کاغه غړی نه وي که هر قسم شی وي تاسو د استعمال څه قسم ماشین هم وي تاسو صرف داغه نه تصویر وباسئ او پرې کې سرچ کوئ نو داغه ریټ او قیمت داغه چې رقم ملک نه راغلی وي ټول کمالونه او هر څه به تاسو ته پدې یو کلیک باندې ښایي ګران دوستانو دین علاوه دا تاسو لیدئ شئ چې دا ما سره سټنګ یو خالی بوتل صحیح شو دوستانو دین هم زه پکچر اخلم تاسو بیا راشئ او درې بٹن باندې کلیک کړئ نو ښه ګران دوستانو دا تاسو لیدئ شئ ما صرف د سټنګ بوتل راوستو هسې عرضي نه ما سره د وخت اوس نور څه شي نه خواته نشته نو ما صرف د سټنګ نه بوتل راوستو دا تاسو لیدئ شئ هغه قسم د غیر راوستو چې دا د کمې کپنۍ دی د دې قیمت سره د دې ټول کارټن قیمت سره تاسو لیدئ شئ چې د کپنۍ د نو پسې ریټ باندې دا راوځي دا تاسو د سټنګ بوتل هر څه لیدئ شئ صحیح شو دوستانو چې تاسو خواته هم څه شیز هم وي نو تاسو بیا هغې قیمت د هغې هر قسم رنګ هر قسم شیز معلومولی شئ نو ګران دوستانو دا داسې یو ریل اپ دی چې پرې کې تاسو د هر شي قیمت ښه صحیح معلومولی شئ چې څه قسم شیز وي هم وي نو تاسو د هغې قیمت پرې کې معلومولی شئ نو ګران دوستانو اوس به خبره کوو چې تاسو به دا اپلیکیشن څنګه انسټالوئ دې لپاره به تاسو راشئ ګوګل پلی سټور ته خپل پلی سټور به تاسو اوپن کړئ صحیح شو دوستانو څنګه تاسو دلته خپل پلی سټور اوپن کړئ نو ګران دوستانو دلته تاسو سرچ کړئ ګوګل لینز LENS لینز دا تاسو لیدئ شئ ګوګل لینز دا به تاسو سرچ کړئ چې څنګه دا تاسو سرچ کو ګران دوستانو دا اپلیکیشن به تاسو داسې انسټایل کړئ صحیح شوه اما انسټایل کړل بیا تاسو داسې اوپن کړئ څنګه تاسو اوپن کړئ دلته تاسو سره سرچ دا بٹن ښکاري په دې باندې تاسو صرف یو کلیک کوئ چې باندې څنګه تاسو کلیک کوئ څه شی تاسو په لاس کې درسوي هغه به تاسو داسې خواله راوړئ داسې تصویر به ترې وباسئ داسې په دې باندې څنګه تاسو داسې کلیک کوئ نو څه قسم غړی مړی چې وي څه قسم شي چې وي نو هغه به تاسو له ستاسو په مخکې راوړی شي صحیح شو دوستان دلته اوس لږه تیاره ده نو دغه وجه باندې لږ ایشو راځي دا تاسو لیدئ شئ دغه شان یو تصویر به یو عکس به ترې اخلئ او بیا به تاسو له د هغې غړی څه قسم شیز هم وي ټول ډیټیل به تاسو له په یو سیکنډ کې درکوي نو ډېر د کمال اپلیکیشن دی دا د تاسو په خپل موبایل کې خامخا انسټایل کړئ د موبایل د کیمرې دا یو ډېر زبردست راز و چې تاسو ته ما ووایو که چېرته ګران دوستانو که چېرته ستاسو دا ویډیو خوښ شوي وي زموږ ویډیو خامخا لایک کړئ چینل ضروري سبسکرایب کړئ ګران دوستانو انشاءالله په دغه شانتې بل انټرسټینګ ویډیو کې میلاویږو د الله په امان